بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو الله دې وکړي چې ښه به یاستئ. په اپریټرز باندې خبره شروع کړې وه چې اپریټرز موږ سره څه شی دی، کوم ټایپس لري. ځینې ټایپس د اپریټرز موږ ویلي وو چې په عموم کې که موږ راشو موږ سره د اپریټرز 3 ټایپس دي، چې یو موږ سره باینري اپریټرز دي، بل موږ سره یونري اپریټرز دي، او بل موږ سره ټرنري اپریټرز دي. باینري اپریټرز همدغه اپریټرز وو چې کوم موږ په تېرې ویډیوګانو کې وویل چې موږ سره لاجیکل، ریلیشنل، ارثمټیک دا ټول موږ سره باینري اپریټرز وو. او یونري اپریټرز به انشاءالله په دې ویډیو کې وایو، او ټرنري اپریټر کله چې موږ کنډیشنل سټیټمنټس وویل انشاءالله بیا به یونري اپریټرز وایو. راځو یونري اپریټرز موږ سره څه شی دي. یونري اپریټرز هغه اپریټرز دي چې هغه خپل کار په یو اپرند باندې سرته رسوي. یعنی یونري اپریټر هغه اپریټرز دي چې یو اپرند ولري. مثال په طور موږ سره په هغې کې ټایپس چې کوم یو دی، یو انکریمنټ دی او بل ډیکریمنټ دی. راځو کوم مهم ټایپس چې دي همغه انکریمنټ او ډیکریمنټ دي. راځو اول انکریمنټ ته، چې انکریمنټ موږ سره څه شی دی. انکریمنټ کله چې موږ وغواړو د یو ویریبل ویلیو د یو په اندازه زیاته کړو نو موږ د انکریمنټ څخه استفاده کوو، او ډیکریمنټ کله چې موږ وغواړو د یو ویریبل ویلیو د یو په اندازه کمه کړو نو د ډیکریمنټ څخه استفاده کوو. نو تاسو به فکر کوئ چې د دې به څه فایده وي موږ ته چې یو ویلیو د یو په اندازه زیاته کړو یا کمه کړو. دا موږ سره لوپس کې بیا ډېر زیات استعمالیږي، دې نه موږ بیا ډېر زیات کار اخلو په لوپس کې. راځو مثال په طور که زه وغواړم د یو ویریبل ویلیو زیاته کړم. مثال ما سره یو ویریبل د انټ ا او هغې کې ویلیو پرته ده مثال 10. اوس زه غواړم د دې ویریبل ویلیو د یو په اندازه زیاته کړم، نو زه څه کوم؟ د عام پروګرامینګ په واسطه زه کولی شم چې ولیکم ا دا مساوي که ما سره ا پلس یو. نو په دې طریقه به هم د دې ویلیو د یو په اندازه زیاته شي، خو ریکمنډډ طریقه دا ده چې موږ ولیکو چې ا پلس پلس. یعنې زه د انکریمنټ اپریټر څخه استفاده وکړم، او لنډه طریقه هم ده، موږ سره کوټ هم شارټ کېږي په دې په واسطه. نو د انکریمنټ اپریټر په واسطه هم زه لیکلی شم چې داسې ولیکم او د دې ویلیو د یو په اندازه زیاته کړم. او ډیکریمنټ خو موږ وویل چې موږ کله وغواړو د یو ویریبل ویلیو د یو په اندازه کمه کړو نو موږ د ډیکریمنټ څخه استفاده کوو. عام د پروګرامینګ په واسطه هم زه کولی شم چې ولیکم مثال ما سره همدې ویریبل کې 10 ویلیو پرته ده، زه د دې ویلیو د یو په اندازه زه کمه کړم. مثال زه لیکم ا دا ما سره مساوي که ا ماینس یو، نو د دې ویلیو ما سره د یو په اندازه کمه شي، خو زه د ډیکریمنټ اپریټر په واسطه لیکلی شم چې ولیکم ا ماینس ماینس، نو په دې طریقه به هم د دې ویلیو ما سره د یو په اندازه کمه شي. نو یو ځل بیا وایم، انکریمنټ اپریټر کله چې موږ وغواړو د یو ویریبل ویلیو د یو په اندازه زیاته کړو نو د انکریمنټ څخه استفاده کوو، او که وغواړو د ویریبل ویلیو د یو په اندازه کمه کړو نو د ډیکریمنټ څخه استفاده کوو. نو تاسو به وایئ دا کوم ځای کې ډېر استعمالیږي؟ نو دا موږ سره لوپس کې بیا ډېره زیاته مرسته کوي. کله چې موږ وغواړو د لوپس کم ریپیټیشن چې دی هغه موږ د یو په اندازه بار بار چې دی هغه زیاتوو. راځو ټایپس د انکریمنټ او ډیکریمنټ. موږ سره دوه ټایپس لري چې یو موږ سره پری انکریمنټ دی او پری انکریمنټ اینډ ډیکریمنټ او پوسټ انکریمنټ اینډ ډیکریمنټ. اول راځو پری انکریمنټ اینډ ډیکریمنټ. پری انکریمنټ اینډ ډیکریمنټ کله چې موږ دغه پلس پلس اپریټر چې دی یعنی انکریمنټ اپریټر چې دی دا موږ د ویریبل څخه مخکې ولیکو نو دې ته وایي پری انکریمنټ. د دې معنا دا ده چې اول ماته د دې ویریبل ویلیو د یو په اندازه زیاته کړه بیا یې یوز کړه. انشاءالله پریکټیکل مثالونو کې بیا وایو بیا ښه پوهیږئ. معنی یې څه ده چې ماته د دې ویریبل ویلیو د یو په اندازه زیاته کړه بیا یې یوز کړه. او همدارنګه ماینس ماینس ا، همدارنګه دا ډیکریمنټ کې موږ سره دی چې موږ وغواړو د دې ویریبل ویلیو اول د یو په اندازه کمه کړه بیا یې ما سره یوز کړه. او پوسټ انکریمنټ معنا دا ده چې د ویریبل ویلیو اول یوز کا بیا د یو په اندازه زیاته کړه. کله چې موږ د پلس پلس اپریټر یعنی انکریمنټ یا ډیکریمنټ اپریټر انکریمنټ یا ډیکریمنټ اپریټر چې دا موږ د ویریبل څخه وروسته ولیکو. د دې معنا دا ده، یو ځل بیا وایم، چې د دې ویریبل ویلیو اول یوز کا بیا د یو په اندازه زیاته کړه. دې کې نور څه نشته. راځو پریکټیکل مثالونو ته او پریکټیکل برخه کې ګورو چې دا څه رقم صورت نیسي. راځو ډیف ته.
اول راځو موږ وایو انکریمنٹ اپریټر که غواړو موږ د یو ویریبل ویلیو د یو په اندازه زیاته کړو مثال ما سره یو ویریبل د ا او یې کې ویلیو پرته ده مثال 10 اوس زه غواړم د دې ویلیو د یو په اندازه زیاته کړم نو تاسو ته خو ما ویل چې عام پروګرامینګ په واسطه موږ کولی شو ولیکو چې ا دا ما سره مساوي که د ا پلس یو سره اوس که زه سی آوټ کړم د دې ویلیو نو د دې ویلیو به ما سره د یو په اندازه زیاته شوې وي دا ګورو یې نو د دې ویلیو ما سره د یو په اندازه زیاته شوه نو زه د انکریمنټ اپریټر په استفادې زه کولی شم چې ولیکم چې a پلس نو په دې طریقه به هم د دې ویلیو د یو په اندازه زیاته شوې وي او که زه غواړم کمه کړم د دې ویلیو د یو په اندازه د دې ویلیو کمه کړم نو زه د ډیکریمنټ اپریټر څخه استفاده کوم نو زه لیکم چې a ماینس اوس د دې ویلیو 11 شوې وه اوس به بېرته 10 شوې وي د دې ویلیو بېرته ما سره 10 شوه اوس راځو پری انکریمنٹ اینڈ ډیکریمنٹ او پوسٹ انکریمنٹ اینڈ ډیکریمنٹ همدا ویریبل د 10 ویلیو پکې پرته ده اول راځو پری انکریمنٹ اینڈ ډیکریمنٹ ته اوس زه راځم د دې ویلیو د یو په اندازه زیاتوم مثال سی آوټ زه د پری انکریمنٹ څخه استفاده کوم کله موږ چې دا پلس اپریټر د ویریبل څخه مخکې ولیکه نو دې معنا دا ده چې د ویریبل ویلیو اول د یو په اندازه زیاته کړه بیا یې ا ته اساین کړه بیا یې یوز کړه نو د دې ویلیو به ما سره د یو په اندازه زیاته شوې وي بیا به یوز شوې وي یعنې مثال بیا به ما سره شو شوې وي د دې ویلیو د یو په اندازه زیاته شوه او همدارنګه که زه د ډیکریمنټ اپریټر استعمال کړم نو هم د دې ویلیو به ما سره د یو په اندازه کمه شوې وي بیا به استعمال شوې وي د دې ویلیو ما سره د یو په اندازه کمه شوه اوس که زه همدا ډیکریمنټ یا انکریمنټ اپریټر د دې ویریبل څخه وروسته ولیکم یعنې د دې ویریبل ویلیو اول د یو په اندازه ما سره مه زیاته وه اول یې یوز کړه بیا یې د یو په اندازه زیاته کړه د دې ویلیو ما سره مخ شانې 10 وي اوس که زه راشم هم د دې ویلیو زه لاندې ځان ته شو کړمه او د دې ویلیو زه لاندې ځان ته شو کړمه نو لاندې به د دې ویلیو 11 شوې وي زه یو هینډل ورکړم دغه ځای کې تاسو سره صحیح معلوم شي هینډل نو د دې ویلیو ما سره د یو په اندازه لاندې زیاته شوه ځکه په دې لاین کې د دې ویلیو اول استعمال شوه یعنې اول موږ سره شوه بیا وروسته چې کله لاندې لاین ته موږ راغلو نو د دې ویلیو د یو په اندازه بیا موږ سره زیاته شوه او همدارنګه دا کار موږ د ډیکریمنټ سره هم کولی شو چې موږ ولیکو a ماینس نو د دې ویلیو اول ما سره استعمال کړه یعنې اول شو کړه بیا لاندې لاین ته چې موږ کله راکته شو نو دې ویلیو به موږ سره د یو په اندازه بیا کمه شوي یعنې په دې لاین کې به دې ویلیو ما سره مخ شانې 10 پاتې وي د دې په دې لاین کې دې ویلیو ما سره مخ شانې 10 ته او لاندې لاین کې بیا دې ویلیو ما سره د یو په اندازه کمه شوې ده یعنې پری انکریمنټ کله چې موږ وغواړو د یو ویریبل ویلیو د یو په اندازه زیاته یا کمه کړو اول یې زیاته یا کمه کړو بیا یې یوز کړو نو موږ د پری انکریمنټ یا ډیکریمنټ څخه استفاده کوو او که غواړو د یو ویریبل ویلیو اول موږ یوز کړو بیا یې د یو په اندازه زیاته یا کمه کړو موږ د پوسټ انکریمنټ یا ډیکریمنټ څخه استفاده کوو نو دا و موږ سره انکریمنټ اینډ ډیکریمنټ نو د دې نور پریکټیکل مثالونه او کمپلیکس مثالونه به انشاءالله بیا موږ په لوپس کې حلو نو که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو د سره لایک کړئ او د ځان خیال ساتئ السلام علیکم ورحمت الله